بسم الله الرحمن الرحیم. فینول موږ نوی درس دی. فینول سکرین کاست دی. فینول فینول فارمول چې دی د فینول ته موږ دغه میوخه کاربولیک اسید هم ورته وایي. کاربولیک او د دې فارمول چې دی C6 H5OH. بنزین کو جوړ کړو کنه. دا بنزین شو او د دې دا یو H بدل کو په OH باندې. دې ته موږ څه یو فینول مثلا CH او دلته زه واخلم OH او دا ما سره څه شو؟ دا فینول شو. نو فینول ته کاربولیک اسید هم ورته وایي، فینول هم ورته وایي. او دا د بنزین مشتق دی. ګوره بنزین کې موږ ویلو C6 H5 د بنزین فارمول دی. نو که دې نه زه یو هایدروجن لرې کړم او هغې په ځای یو OH واچوم نو C6 H5OH به راشي. دا زما فینول دی. فینول ما سره راغی. نو فینول چې دی دا د بنزین مشتقاتو څخه دی. اکسیجني مشتق دی. او دغه بنزین چې دی فینول چې دی موږ سره دا یو بیرنګه کرستلي جامد دی. صحیح ده؟ بیرنګ هم دی او یو جامد کرستلي جامد دی. کرستلي ته کتاب کې ټکی استعمال شي بیلور. که فینول ډیر وخت لپاره د اکسیجن د هوا او رڼا په شتون کې کیښودل شي، هوا هم شته، اکسیجن به پکې کنه، رڼا هم شته، نو بیا د بیرنګه ماده د څه په شتون کې د هوا کې څه دی؟ اکسیجن او رڼا په شتون کې دا به بدلیږي بنفش رنګ ته. بنفش رنګ غوډه کوي. صحیح شو؟ دویم خاصیت دا دی چې فینول زهري خاصیت لري. فینول څه دی؟ زهرجن خاصیت لري او هم ضد عفوني خاصیت لري. انتیسپتیک دی. انتیسپتیک بوی لري. د فینولو ویلې کېدو ټکي، یعنی دا ویلې کېږي جامد دی که نه، نو ویلې کېږي به په 340 سلسیوس باندې دا ویلې کېږي. او ایشېدو ټکي دا تقریبا 102 اتیا دی د فینول. اوبو کې لږ منحل دی، خو که تودوخې درجه د 6 نه واوړي نو بیا انحلالت انتهایی زیات دی. انحلالت بیا زیاتیږي. انحلالت موږ سره څه کېږي؟ زیاتیږي.
د ډو پروسس په واسطه باندې موږ کولی شو دا لاسته راوړو. ښه د ډو پروسس په واسطه تیزابي خاصیت هم لري فینول. فینول موږ سره څه دی؟ تیزابي خاصیت لري. نو زه د غفوني په توګه موږ دا استعمالولی شو. همدارنګې پلاستیک په جوړولو کې بیکلایټ په نوم باندې کوم پلاستیک دی، رنګونو کې، همدارنګې انسیکټیسایډ کې، کاربولیک صابونونو کې دې نه موږ استفاده کولی شو. دا پنجیسایډ او دا چې کوم بوټي هغه واړه کوچني بوټي چې موږ له نور بوټي خرابوي د هغې په ختمولو کې موږ دې نه استفاده کولی شو. همدارنګې اسپرین په جوړولو کې دې نه موږ استفاده کوو. سلول په نوم باندې یو مرکب دی، هغې نه موږ استفاده کولی شو. او د سیاهي د ساتلو لپاره موږ د فینول څخه استفاده کولی شو.